تر سره کوي. نو الله رب العزت من کړل د خپل بندگانو لرا چې ولا تقتلوا اولادکم خشیه املاق افاسفاکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکه اناسا. نو ځان د پاره به د دوی انتخاب په هغه اولاد کې د زامنو کوو چې زمن هغه زامن خوختي او زامن زمن دی او دارنګ د الله رب العزت لونه دی. خاص کر نظر ابن حارث په دا خبره کوله چې الملائکه بنات الله، وی دغه فرشتي دا د الله رب العزت لونه دی. حالانکه فرشتي یو نورانی مخلوق دی، په هغې باندې د تذکیر او د تانیث اطلاق نشي کولی چې ګینې دغه فرشتي یا مذکر دی او یا مؤنث دی. خو لیکن دوی به دا خبره کوله چې دا فرشتي نعوذ بالله دا د الله پاک لونه دی. افاسفاکم ربکم بالبنین، آیا غوره کړي دي تاسو لرا رب ستاسو په زامنو باندې واتخذ من الملائکه اناسا، او دغه رنګ جوړ کړي دي نیولی دی من الملائکه د هغه فرشتونه اناسا لونه، ځان د پاره د فرشتونه لونه جوړ کړي. دغه فرشتي وی د الله لونه دی او د الله پاک خپل لونه ګرځولې دي او زمنګ د پاره زامن غوره کړي خوښ کړي دي. انکم لتقولون قولا عظیما، بشک خامخا تاسو وایي یوه خبره ډیره لویه، ډیره سخت او خطرناک خبره کوي. د الله رب العزت سره شریک جوړول یو عظیمه ګناه ده، او دا خبره هم بار بار ذکر شوله چې ان الله لا یغفر ان یشرک ویغفر ما دون ذلک. الله رب العزت مشرک هغه نه بخي چې کله په حالت د شرک کې دی مړ شو. ان الله لا یغفر ان یشرک ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. د شرک نه علاوه نور گناهونه که هغه گناهی کبیره ولی نه دي چې کله هم الله رب العزت وغواړي هغه ته هغه گناهونه بغیر د توبې نه هم بخي، خو چې چاته یې خوښه شي او چې چاته یې خوښه شي نو هغه واړه څه غټ ګناهونه الله رب العزت د هغه په نیکۍ سره هم بدلولی شي. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. خو چې د چانه خوښه شي او دارنګې چاته چې وغواړي. خو لیکن شرک یو داسې عظیمه ګناه ده چې دا الله رب العزت نه بخي. کم یو کس چې هغه ژوندی وي او د شرک نه یې توبه وویستله نو الله رب العزت بیا ګناه هغه شرک په توبې سره معاف کوي، خو توبه به په اخلاص سره وباسي. خو په حالت د شرک او د کفر کې یو انسان هغه مړ شو، د هغه ټکانه ابد الاباد هغه جهنم ده. د هغه دپاره بیا دعاګانې هم منع دي. حضرت ابراهیم علیه السلام هم الله رب العزت منع کړی د خپل والد محترم بارکه، او ابراهیم علیه السلام ته هم چې کله معلومه شوله چې زما والد هغه په حالت د شرک کې لاړ نو تبرأ منه، هغه بیا هم بایکاټ وکړ، خپل پلار د پاره بخانه نه غوښتله. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم الله رب العزت منع کړی دی د دغه منافقینو او دغه رنګ د دغه مشرکینو غیر مسلمو په حق کې د دعا او دارنګي د جنازې لا تقم على قبره څنګه راغلی ولا تصلي على احد منهم مات ابدا
اے پیغمبر علیه السلام چې کله هم داسې منافقین او مشرکین هغه وفات شول نو ته په هغې باندې یو منځ هم مکوه، د هغې په قبر باندې مه ودرېږه، دعاګانې ورله مه غواړه، منځ ورباندې د جنازې هم مه کوه. انکم لتقولون قولا عظیما، دا د شرک خبره چې کومه ده نو دا یو عظیمه ګناه ده، یو لویه ګناه ده. ولقد صرفنا فی هذا القرآن لیذکروا، او په تحقیق سره بار بار بیان کړي دي منګه فی هذا القرآن، په دې قرآن کې لیذکروا، لدې دپاره چې دوی وعظ او نصیحت حاصل کی. وما یزیدهم الا نفورا، او نه سوا کوي دوی لره دا قرآن چې کله هم را نازلیږي الا نفورا، مگر نفرت او دارنګ تیښته. کله چې هم قرآن را نازلیده نو د هغه مشرکینو د هغه کافرانو به هغه شرک نور هم سیوا کېده، مخالفت او ضد به نور هم سیوا کېده، او د قرآن د نزول سره به د هغه صحابه کرامو ایمان نور هم سیوا کېده. بهرحال دغه بیا یو مسله چې ایمان هغه سیوا کېږي او کمیږي که نه. شریقایت په هغې باندې بیا تفصیلی خبره ذکر کړې ده، او بیا زمونږ د مسلک مطابق خبره چې الایمان لا یزید ولا ینقص، ایمان دا نه سیوا کېږي او نه کمیږي. کمیدل او سیوا کېدل په هغه صورت کې به چې کله به وحی نازلېدله نو د صحابو ایمان به سیوا کېده، زیاتېده به په هغې احکامو باندې به د هغې عمل، او د مشرکینو د منافقینو هغه ضد به وخت په وخت باندې سیوا کېده، او ایمان به د هغې ورځ ته ورځه کمېده، یا دارنګې د هغې دشمني به ورځ ته ورځه سیوا کېدله. الایمان لا یزید ولا ینقص. علامه تفتزانی رحمه الله شریقایت کې په دې باندې تفصیلی خبره کړې ده، ګرانه مسله ده، خو بهرحال تاسو ته ماسې اجمالي وکړله. ولقد صرفنا فی هذا القرآن لیذکروا وما یزیدهم الا نفورا، نه سوا کوي دوی لره مگر نفرت. دغه قرآن چې کله هم را نازلیږي دوی ته پې وعظ او نصیحت کوی شي نو دوی د هغې نه تیښته کوي، غوږ ورته نږدي، او نه دارنګې که اوري نو بیا استهزان بیا د یو بل نه تپوسونه کوي چېرې دې سړي څه ویل، د څه وویل، د څه خبرې کولې. حالانکه محفل کې به ناست منافقینو خبره به یې واورېدله او بیا به هم استهزاء د یو بل نه تپوسونه. قل لو كان معه آلهة كما يقولون اذا لابتغوا الى ذي العرش سبيلا. قل ورته وایې پیغمبر علیه السلام لو كان معه، کچرته وې د الله رب العزت سره آلهة معبودان، کما یقولون لکه څنګه چې دا مشرکین وایي اذا لابتغوا الى ذي العرش سبیلا، نو په دغه وخت کې به لټولې وي هغه خاوند د عرش طرف ته سبیلا لاره، ولیکن د الله رب العزت سره شریک نشته دی. او که د الله رب العزت سره شریک وي او معبود وي لو کان فیهما آلهه لفسدتا، که په دغه کائناتو کې د الله رب العزت سره بل معبود وي، که د الله سره شریک وي لفسدتا، ځمکې اسمانونه دا به برهم شوی وي. دا خبره هم تفصیلی ذکر شوی ده. قل ورته وایې پیغمبر علیه السلام لو کان معه آلهة کما یقولون، قل ورته وایې پیغمبر علیه السلام لو کان معه آلهة، کچرته وې د دغې الله رب العزت سره آلهة معبودان، کما یقولون
لکه څنګه چې دوی وایي چې الملائکة بنات الله، قالت اليهود عزير ابن الله، او وقالت النصارى والمسيح ابن الله. داسې قسمه عقاید د دغه یهود نصاراو هم او که چېرته د الله سره شریک وي نو بیا به دغه تمام کائنات دا درهم برهم وي. ایزن په دغه وخت کې لب تغو نو خامخا طلب کړی به وي الی ذل عرش سبیلا، هغه خاوند د عرش ته چې الله دی، سبیلا یو لاره. سبحانه پاک دی الله پاک د شریک نه، د الله سره شریک نه په انسانانو کې، نه په جناتو کې، نه په فرشتو کې، نه په نباتات او جمادات او حیوانات وغیرو کې د الله سره شریک نشته. وتعالى والله پاک بلند او برتر ذات ته عما یقولون د هغه سنه چې دوی وایي علوا کبیره په هغه بلندی لوی سره. تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن، او تسبیح وای دی الله لرا هغه څه چې په اسمانونو وو کې دي، والارض او دارنګي په ځمکه کې، ومن فيهن او هغه څه چې په دغه ځمکې او اسمانونو کې دي. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، او نشته د داسې یو څیز چې هغه د الله تسبیح نه بیانوي، ولکن لا تفقهون تسبیحهم، لیکن تاسو نه پوهیږئ په تسبیح د هغې باندې. انه کان حلیما غفورا. تسبح له السماوات السبع والارض، و اسمانه او دغه رنګ ځمکه او د هغې په دغه مابین کې چې څه دي دا ټول د الله تسبیح بیانوي، که هغه نباتات دي، که هغه جمادات دي، که هغه حیوانات دي، هر یو څیز د الله تسبیح بیانوي. ولیکن الله فرمایي چې لا تفقهون تسبیحهم، تاسو د هغې په تسبیح باندې پوهیږئ نه. پیغمبر علیه السلام څنګه حدیث مبارک کې راځي، عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کله به پیغمبر علیه السلام یو نوړی راواغستله، خولې ته به یې کړله، نو هغه نوړی به د پیغمبر علیه السلام په لاس مبارکو کې د الله تسبیح بیانوله. اوس دغه نوړی لکه څنګه جلال الدین سیوطي رحمه الله هغه خپل کتاب خصائص الکبرى کې لیکي چې دغه تسبیح د نوړی دا معجزه نه ده، دا معجزه نه ده، خو لیکن معجزه هغه ده چې دغه تسبیح صحابه کرامو په خپل باندې اوریده. نور هر یو څیز د الله تسبیح بیانوي، که دغه روټۍ ده، که دغه سالن دی، که دغه اوبه دي، که دغه هوا ده، که نور دی، که سپوږمۍ ده، که دغه ونې او بوټي دي، هر یو څیز دا د الله تسبیح بیانوي. لکه څنګه چې تاسو ته ما تېره جمعه هم دا خبره کړې وه چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هم دا حدیث روایت شوی دی، او جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ هم فرمایي چې پیغمبر علیه السلام ته به هغه ونو بوټو او دارنګې هغه ګټو هم سلام کوو، د نبوت نه وړاندې هم هغه ونو بوټو به پیغمبر علیه السلام باندې سلام کوو. اوس د دغې ونو بوټو د کاڼو سلام دا یو معجزه خو نه ده، خو لیکن د هغې هغه آواز اوریدل، صحابه کرامو د هغه ونو بوټو هغه تسبیح او آواز اوریدل دا معجزه ده. دا څه دي؟ دا معجزه ده. لکه څنګه چې حضرت داود علیه السلام به د تورات تلاوت کوو او د الله تسبیح به بیانوله، نو د هغه سره به غرونو هم ذکر کوو، د هغې سره به مارغانو هم ذکر کوو. یسبحنا
والطير راغلی بالعشی والاشراق آیت مبارک کی راځي حضرت داود علیہ السلام بچ کله ذکر کوو مرغانو به هم ذکر کوو او د هغې سره سره به هغه غرونو هم ذکر کوو نو هم پاغي کې بیا دغه یو خبره چې دغه غرونه ونی بوټي مرغان دا ذکر کوي خو لیکن من او تاسو او نو په هغې باندې پوهیږو بیا اوریدل د هغې ذکر د هغه ملګرو د داود علیه السلام یا د خلکو نو دا بیا د داود علیه السلام یو معجزه ده خبره د غرونو راغله چې داود علیه السلام داسې ښایسته او ښکلی آواز په آوازونو کې د انبیاء کرامو د داود علیه السلام ډیر ښکلی آواز او تورات چې به کله لستو نو ډیر سری او جلتی سره به قرآن ختمو ترتیل سره به هم وایو او دغه رنګ په حدر باندې چې کله به هغه د تورات تلاوت کوو نو راځي احادیثو کې چې کله به خادم ته وویل چې زما اس هغه زین کا پاغي باندې چې به کله زین سټ کاوو او دارنګ داود علیه السلام به د تورات تلاوت شروع کو او یو خپبی په یو پیدان باندې کې خودلا چې بل خپبی اړول نو بس د تورات غون تلاوت به بیا غکړې او د تورات ختم به بیا غکو आवाज ډیر ښکلی ترتیل سره او حدر هم بیا ډیر تیز سریع ډیر تیز تلاوت به حضرت داود علیه السلام هم کو برحال اسی ضمنی و خبره استاد محترم قاضی فضل الله صاحب داس یو خبره سراغ لغاغیم پکې دا خبره وکړه بالاکوټ باندې چې کومه زلزله راغلی وه په کوم کال راغلی وه 2005 و تقریبا موږ دلته کې ترجمه کوله بهر رمضان المبارک موږ بار دلته ترجمه کوله د سینه 10 بجې وې تقریبا 2005 کې هغه زلزله انتهایی تیز او بیا بار بار جټکې براتلی بار بار جټکی هغه براتلی د سریاسی زمینی یو خبره بوله هم اول رزمی مصنوی هغه کتله د مولانا یروم رحمه الله متعلق د حکیم اختر مولانا حکیم اختر صاحب د هغه مصنوی څه ترجمه هم کړی د اردو کې مولانا یروم رحمه الله متعلق هم دا لیکي په خپل باندې هم هغې دا فرمایي چې یو ورځ داسې انتهایی زلزله راغله ډېر خطرناکې جټکې راغلی او بیا هغه تیزه زلزله خو ختمه شوله خو لیکن بیا به لږې لږې جټکې هغه تر د 40 ورځو پورې راتلی 40 ورځې پورې به داسې لږ لږ شاټونه راتله که نه نو مولانا یروم رحمه الله او فرمل چې نوم محمد دی مولانا یروم نوم تاسو اورئ مصنوی چې هغه کوم لیکلی زبردست کتاب دی خو پارسی کې دی نو هغه دا خبره وکړه چېرې دا اسې خپل دغه متعلق چېرې دغه ځمکه دا وږې شوې نوړی غواړي نوړی یو نوړی غواړي د هغې نه بعد چې کوم دی بیا مولانا یروم رحمه الله هغه بیمار شو او بیا هم په دغه ورځو کې وفات هم شو خبر مې د هغه زلزلې متعلق قاضي صاحب اوی چې یو عالم د دغې بالاکوټ د هغه یو زوی خو داسې په خبره باندې پوهېده هغه وایي چې ما په دغه شپو باندې خوب ولیده دغه رمضان نه وړاندې وایي ما خوب ولیده چې یو 2 فرشتې په دغه غرونو د بالاکوټ باندې ولاړې دي
او دارنګ یو فرشته بل ته وای چې دا غرونه په دې خلکو باندې را یوځای کوونه. هغه واقعه چې کوم د طائف کوله، د طائف هغه واقعه کې دا خبره غي هم مسی زمینی وکړله چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طائف نه را واپس شو، نو بیا جبرئیل علیه السلام بارنا د وریځې په شکل کې داسې وریځ راغله او دارنګې هغه کې جبرئیل علیه السلام او د هغه سره ملائک د غرونو هم وو، او هغه سره بیا دا خبره چرته حکم وکړه چې د دغه غرونو فرشته دا غرونه په دې طائف والو باندې را یوځای کې او بس داسې زره زره کې. خو پیغمبر علیه السلام انکار وکړو چې نه، کدی ایمان درانوړو نه د دوی هغه زامن او وسی وغیره به ایمان دراوړي، خو لیکن پیغمبر علیه السلام خیری اون کړي. خبره می هغه دا چې هغه ماشوم خوب ولیده، هم داسې یو فرشته بل ته دا خبره کوي چې را په دې بالاکوټ والو باندې دا غرونه را یوځای کوو، ځکه دوی هغه حدونه کراس کړل، دوی الله رب العزت انتهایی خپه کړی دی. خو لیکن هغه دویم فرشته ورته وایي چې نه، په دې ځای کې یو مدرسه ده او په دغه مدرسه کې چې کوم دینو طالبان دی او په هغې کې د الله کلام یادوي. دلته یو مدرسه ده، په دغه مدرسه کې طالبان او دغه طالبان د الله کلام یادوي، لہذا دوی باندې د غرونه نه را یوځای کوو. برحال هغه ورځې شپې تېرې شوې، بیا د رمضان المبارک کې د مدرسو والا بیا د طالبانو ته چوټي ورکوي که نه، مدرسه کې بیا طالبان نه وي، مدرسه کې بیا طالبان نه وي. محتممین باندې د الله رحم وکړي. کال شپږ میاشتې مثال 8 میاشتې دغه فنونو دپاره مدرسه کلاب وي، خو لیکن د قرآن دپاره چې کله د ترجمې خبره شي نو بیا د هغې دپاره لنګر هم بند کي، مدرسه هم بیا بند کي. خبره اصل کې هم دا ده چېره دا موږ کوم فنون وایو نو دا خو د قرآن دپاره موږ وایو چې قرآن موږ په دې باندې زده کو، دارنګې صحیح طریقې سره هغه ولولو او دارنګې د هغې معنا زده کو. خو لیکن محتممین حضرات هغې بیا رمضان المبارک کې مدرسه بیا هغه بند کی، طالبانو ته چوټي ورکي، لنګر چې کوم دی هغه بند شي. خو چې کله وی رمضان المبارک راغی او طالبان خپل کورونو ته کړي کوړي وی وړي، نو بیا هغه زلزله په بالاکوټ باندې بیا راغله. دغه طالبانو د وجنه الله رب العزت د هغه مدرسو د وجنه الله رب العزت هغه خپل عذابونه رستو کوي، هغه قوم باندې، په هغه وطن باندې، په علاقه باندې، په هغه کلی باندې چې کوم کلی علاقه او وطن کې هغه کې د الله کلام بیانېږي، هغه کې د الله قرآن زده کېږي، الله د الله ذکر په هغه کې، لہذا په هغې باندې الله پاک خپل عذاب نه راولي. تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ګوره دغه ګټې تفسیر بقره کې ویلي، هغې کې هم سنه څه داسې څه حس شته د الله د یرې نه هغه رغړي هم. وإن من الحجارة لما يهبط من خشية الله، راغلی که نه، وأن تخر الجبال أحد راغلی، أن دعوا للرحمن ولدا. کله چې یو انسان د الله سره شریک جوړ کی او د غیر الله عبادتونه شروع کی، نو دغه غرونه دغه کاڼي دا هم د الله د قهر او د غضب نه یریږي. وإن من الحجارة لما يهبط من خشية الله
وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء تیتون راغلی کنه وان منها لما يهبط من خشیت الله. بعضی غرونه غټي هغه داسې دي چې هغه